د ټولو نه مخکې کتونکو او مینوالو ته خپل ورونو او خویندو ته زموږ د طرف نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د دې مبارک پروګرام په سلورمه برخه کې د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره موږ یو پیر بیا ټول یو بل ته مخامخ شو، او د الله سبحانه وتعالی په بشمار نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې انسان له توفیق ورکی د دین د بیانولو او د دین د اورېدو. او ځکه یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی خوش قسمت انسان هغه دی من طال عمره وحسن عمله، چې عمر اوږد شي او عمل یې ښایسته شي. کال بعد په دې پروګرام کې موږ د یو بل سره ملاویږو، یو بل ته مخامخ کیږو، نو دا د الله سبحانه وتعالی یو اوچت او لوی نعمت دی. او د ټولو نه مخکې زه او بیا زموږ دا څومره ملګري چې دلته ناست علما کرام او بیا تاسو، موږ ټول په کار چې دې موقع نه ښه پوره پوره فایده واخلو. د هغې نه بعد بیا زه د پیغام چینل او د دې مبارکې ادارې خاص شکریا ادا کوم چې دوی سره دومره غم دی د دې مسلمانانو پښتنو، او دې غم راغستی دی چې دوی ته به قرآن او حدیث څنګه رسي، او دې غم راغستی دی چې دوی ته به پاک او سوچه دین او پاک عقیده او نظریه دا به ورته څنګه رسي. نو زه دوی شکریا ادا کوم. الله سبحانه وتعالی دا اداره همیشه قائم او دائمه لري، او الله سبحانه وتعالی دوی په دې پروګرامونو کې، د دوی په دې آواز کې، د دوی په دې چینل کې دې رب العالمین برکت واچوي.